السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. زه يم ستاسو ورور ستاسو ملګری ولید خان. نن موږ راغلی ویل یو ریسټورنت ته. ډیر ښکلی ځای دی چې د کلی پوره نظارت هم ښکاري. ډیر خوندور ځای دی. دا زموږ ښکلی کلی دی. موږ سره اوسئ. راځئ چې تاسو هم ته دې ځای نه خوندونه والی. کتېدو نه مخکې زموږ چینل ضرور سبسکرایب کوئ، ورسره بیل آیکن هم دباو کوئ چې نوې ویډیوګانې زموږ سور هم دي چې تاسو ته ټول نه مخکې را رسي. پی کے هر پروډکشن زموږ چینل دی او ضرور سبسکرایب کړئ. راځئ اوس د دې ویډیو نه خوندونه واخلئ. امید لرم چې ویډیو ستاسو ډیره خوښه شوې. د ویډیو کتیدو ډیره مننه. شکریہ.